د وړو بولو د ځای نه څه ګندګي وتل، د لویو بولو د ځای نه څه ګندګي وتل، یا د دې دواړو نه ماسیوا د بل ځای نه وینه وتل چې د خپل محل نه اوبیږي، په دې سره اودس ماتیږي. د اودس مسنونه طریقه دا ده چې کله انسان لوی بول کړي یا واړه بول کړي، اول فکاردار چې دی استنجا وکړي. خو یو خبره یاد وساتئ، نن سبا استنجا په باتھرومونو کې خلق واړه بولو کې لوی بولو کې بیا پسې استنجا وکړي. دا خبره یاد وساتئ، استنجا به تر هغې پورې نه کوي تر څو پورې چې تا ته دا اطمینان نه دی راغلی چې د وړو بولو کترې ختمې شوې. ځکه ډېر کرته سړی په باتھروم کې واړه بولو کې او د باندې تلوار او زر استنجا وکړي او راپاسي، ته د مقصد دا دی چې زمانه دا اوبه ساسي، حالانکه هغه اوبه نه وي، واړه بولي، ته د بدن هم ټول ککړ کې پلیت کې، کپڑے هم پلیت کې، لہٰذا کو دې مونځ کوي په پلیتو کپڑوں کې گئی، په پلیت بدن کې کیا مونځ د سره نه کیږي. نو اول به په باتھروم کې خدا اطمینان حاصل کې چې وړو بولو کترې ختمې شوې، د هغې نه وروسته استنجا وکړه. د استنجا نه وروسته چاردام کول په دې طریقه باندې دي چې اوداسه ته کینې په اوچت ځای باندې بکې دي چې کمی مستعمل اوبه دي چې هغه ستا په کپڑو باندې نه لګي، جوور ځای ته ورتاویږي، تا ته داری نه کیږي. او بسم الله به مخکې ووایي، د اوداسه به مخکې څه ووایي؟ بسم الله. چاردام ته کیناستی، د هغې شروع کولو نه مخکې بسم الله ویل، دا مسنونه طریقه ده، سنت طریقه ده. ځکه حدیث مبارک کې راځي، چا چې دا اوداسه نه مخکې د الله نوم یاد نه کو، نو د هغه اودس نشته دی. مطلب دا دی چې کاملې طریقې سره اودس ونه شو، خو بغیر د بسم الله نه اودس وکړو شو، خو په اوداسه کولو چې کوم ثواب هغه ته حاصل نه شو، په کاملې طریقې سره اودس نشته. لاسونه به وینځي تر دې مړوندونو پورې، ړومبی لاسونه به دواړه وینځي تر دې مړوندونو پورې. د هغې نه وروستو خولې ته اوبه اچول دری ځله، بیا د هغې نه پوزې ته وروستو درې پیرې اوبه اچول. پوزې ته په ښي لاس باندې اوبه اچوي، په چپ لاس باندې به یې راسوڼ کوي، راپاکوي به پوزه په چپ لاس باندې، بیا خولې ته او پوزې ته اوبه اچول. دوه طریقې په حدیث مبارک کې ثابت دي. یوه طریقه دا ده چې په لفه کې اوبه راوالي، خولې ته نیمې واچوي، نیمې پوزې ته واچوي. دا طریقه هم ټیک ده، یعنی د یوې لفې اوبه خولې ته او پوزې ته اچول درې پیرې، دا هم ټیک ده، حدیث کی ثابت تھی. او دا طریقم ٹک دے چھ دا خلی دا پارا جدا دری پھری اوبرا والی، او دا فوزی دا پارا جدا دری پھری اوبرا والی. دا آغین اورستو مخ انزل، مخ انزل دا فرض دی. گور پا دس کے سلور فرض دی، مخ انزل، لاسون انزل، دا سر دا مسکول سلور میسی، او خپی انزل. مخ انزل، لاسونه انزل، د سر مسح کول، خپې انزل، دا سلور فرض دی. په غسل کې کو په دې سلورو کې یو فات شو نو دس نه دی شوی. نو مخ به وینځي د خپلو حدودو پورې. د مخ اوږدوالی چې دی هغه د تندي د ویښتو نه والا تر زنې در لاندې پورې، دا د مخ اوږدوالی دی. د مخ پلنوالی د غوږ د یوې فوسکۍ نه والا تر بلې فوسکۍ پورې، دا د مخ پلنوالی دی. که چېرته د چا ګیره وه، داسې ګیره وه چې په مخ پورې انښتې ده، زوړندن ده، وړه وړه ګیره ده، لحاظه پای کې حلال کولو ته ضرورت نشته دی. خو که د چا ګیره لویه وه، غټه وه، د مخ نه رازوړنده وه، پای کې د لمدې ګوتې داسې او حلال دی پکې وکړي. نو مخ یو ځل انزل فرض دی، درې ځله انزل دا سنت دی. خو چې د خپلو حدودو پورې مخ وینځلی شي، په دې کې وچ ځای پاتې نه شي. د هغې نه وروسته لاسونه انزل، لاسونه انزل سره د سنگلو، دا سنگل نه د سنگلی دا اډوکه، دا د اوداسه په انزلو کې فرض دی. ګوره دا پکې داخل دی، دا اډوکه وچ پاتې شو، اوداس نه دی شوی. سره د سنگلو تر دې ځای پورې د مټو پورې لاس انزل. یو ځل انزل سنت دی، درې ځله انزل فرض دی، دواړه لاسونه. دا هغې نه وروسته د سر مسح کول، مسح د څلورمې ایسی فرض ده. نفس مسح کول فرض دی، په سر باندې مسح کول څه دی؟ فرض دی. ځکه الله تبارک وتعالی فرمایي فامسحوا برؤوسکم، مسح وکئ په سرونو باندې. دا با د فار د تبعیض ده، یعنی د بعضی سی د سر مسح وکئ. اوس بعضی سه څومره ده، دا غي ذکر په قران کې نشته، دی وجنه فقهاو په کې اختلاف دی. امام شافعی رحم الله فرمایي صرف سر د ټچ کو غسل او مسح وشول. خو زمونږ فنیز باندې د سلورمې سی مسح کول دا فرض دی، او د ټول سر مسح کول دا مسنون دي، سنت طریقه ده د نبی علیه الصلاۃ والسلام.
د سر مسه به څنګه کوي؟ لاس په لامده کې لمدې ګوتې په سر باندې د تندي نه واله شاته سټ ته به ورسوي، د سټ د طرفه به بیا د ټول سر باندې لاسونه داسې راولي چې ټول سر پکې راګیر شي. بعضې خلکو ته د فیشن ډېر شوه کې یو ډولناکې نه، هغه په دې سر باندې داسې لاس بوزي شاته، خو د شا غاړې پې بیا نه راولي ځکه ویښته یې خرابېږي. نه نه، ویښته ځان وروستو سم که نه، وروستو نه هم لاس داسې راوستل دا مصنون طریقه ده. او مسه به صرف یو ځل کوي، درې ځله نه، یو ځل مسه کول. بعضې خلک لاس په مخه لمدی او په سر باندې وایي، نه دا طریقه غلطه ده. صرف یو ځل مسه دا فرض ده. د هغې نه وروستو بیا د غوږونو مسه کول دا سنت دي. د هغې نه وروستو بیا د سټ مسه کول، او بیا خپې انزل. خپې انزل د خپو دا غوټې په خپو کې داخل دي. که دا غوټې وچې فاتې شوې نو اودس نه دی شوې، اودسو نه دی شوې، غوټې به د خپو ورسره انځي. او که چېرته د خپو ګوتې د چا جیپي جیپي وي، یو ځای یو ځای وي، نو د لاس په دې وړه ګوته دي په خپو په ګوتو کې هلال داسې وکړي چې د هغې منځونه لامده شي. او که ګوتې خورې ورې وي نو بیا هلال کولو ته ضرورت نشته دی. خفي انزل دا هم پرز دي سره د غوټو غوټې پکې داخل دي. خو جمعي کې به احتیاط کوي، خپې به مږې ځکه چې وچ ځای پکې درنه پاتې نه شي. که په خپو کې وچ ځای پاتې شو او داس نه دی شوی، او نبی علیه الصلاۃ والسلام داسې خلکو دپاره ډېر وخت سع وعید ذکر کړی چې د چا غوټې وچې، چې دې خلکو له حرکت ته د جهنم د اور نه، د چا چې پوندې وچې پاتې کیږي. چې کله اودس دې په دې طریقه وکړه، وروسته به دا دعا ووایي: اشهد الله اله الا الله وحده لا شریک له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اللهم اجعلني من التوابین واجعلني من المتطهرین. دا دعا بیا دا کوي: اشهد الله اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اللهم اجعلني من التوابین واجعلني من المتطهرین. الله ما د توبه قبلون د توبې استون کو نه وګرځای، او د پاکی کون کو نه می وګرځای. څه مطلب؟ الله څنګه چې می ظاهری پاکی په اوبو سره حاصل کړه، د شانتی زما باطینی پاکی هم راولی الله تبارک وتعالى. حدیث مبارک کی راضی چې چا دا دعا د اوداسه نه وروسته وویلا، حدیث مبارک کی راضی چې د جنت په اتو دروازو کې چې کومه دروازه د خوخه د پاغې دی داخل شي. دا نه چې په پلان کې دروازه لري داخل شي، په پلان کې دروازه چې د جنت په اتو دروازو کې د کومه دروازه خوخه ده په هغې دې ور داخل شي. نو دا مسنون طریقه د اودس ده. چې په دې طریقې سره اودس وشي، حدیث مبارک کې راځي چې د هر اندام ګناونه په دې اوداسه په اوبو سره د انسان نریجیږي، صغیره ګناونه واړه ګناونه.